سلامونه سلامونه د یقین میډیا ډیرو درنو لیدونکو ستړي مشه په خیر راغلی هله لرم چې روغ او جوړ اوسئ درنو لیدونکو راغلی او خيسته او سرسبز ولایت خوسته خوست ولایت کې بیا په سرګردان چوک یو چې ډیر مشهور دی تاسو به نوم اوریدل اوسئ له نوم سره به آشنا اوسئ دا چې د چوک ته ولې سرګردان چوک وای او دلته پکې څه شي پلورل کیږي څه خرڅیږي دې باندې به هم له هټیوالو سره او له هیوادوالو سره وغږیږو نو زما ملتیا وکړئ زه خوست په سرګردان چوک کې ما خوست بازار دی نو تاسو زموږ سره ملتیا وکړئ نو ته به خوست ته کله راځې پخې سینځلې دی تر څنګ مې یو ډېر خوندور ځوان او د دنګې ځوانۍ څښتن ښایسته پکول ښایسته زلپان یا ویښتان چې لري نو دې سره مرکه وکړو السلام علیکم ستړی مشئ وعلیکم السلام ستړی مشئ محترمه جوړ یې پخیر ډېره مننه نوم دې راته واخله نوم مې لکڼوال صفي دی لکڼوال صفي دی لکڼو اوسیدونکی که نه دې چوک ته ولې سرګردان چوک وایي دې چوک ته خو دا چې دا په سرګردان چوک مشهور ده ډېر ښایسته شوق دی خلک ورته راځي د لرو لرو ځایونه ورته راځي په رجا کې ورته راتلل دغه سیم ورته راځي ښایسته چوک دی بس خلک ستیرې پکې کوي نه ښایسته چوک خو دی خو سرګردان څنګه دی سرګردان خو خلک پکې ورکیږي راورکیږي ته به کله ورک شوی که نه ما اوسه پوره خوځنه یم کې ورک او سرګردان شوی پکې کله کله کې سرګردان ښه نو دا به راته ووایي چې خوست کې دا پکولونه څومره رواج دي پکولونه خو ډېر رواج دي تڼیو شخصن تڼیو ستاسو بیا هم دا تڼیو دا پکول رواج دی که نه بالکل تڼیو ډېر څه به وایي زموږ لیدونکو ته چې ساتي صاحب اوس څه وایي شعر وایي مهرباني وایي نو چې ډېر د خبرو ډېر د کار سړی وي ډېر د خبرو ډېر د کار سړی خبرو ډېر د کار سړی وي د کار سړی هر ځای پشمار سړی پشمار سړی وا وا ډېر ښه سړی هر یو کله کې بلار ډېر وي هر یو کله کې بلار ډېر وي یو دوه په کله کې پولار سړی وا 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 ډېر ښه سړی ښه هغه سړی په سړی توپ پیژنې هغه سړی هغه سړی په سړی توپ پیژنې چې ګرځي دلی وي و خيار سړی وا وا ډېر ښه سړی پختون په بل څوک سره یو ځای نکړي پختون په بل څوک سره یو ځای نکړي چې د نجیب غوندې په دار سړی وي ډېر ښه سړی لکه چې اوس رانه سړی جوړیږي لکه چې اوس رانه سړی چې اوس رانه سړی جوړیږي ما لکڼوال ته انتظار سړی وا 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 ستاسو خپل شعر ها خپل شعر یو خوستی ټپه به هم راته وایي په خوستی لهجه کې خوستی لهجه کې په ولا کرا ته ولې نو درځ ته خوست والے ته درته وایي ډېر مننه او دلته څه لپاره راغلې وې رښتیا ولا راغلې و ما ویل لکه سودا مودا و په چکر به و نو مطلب پام کوه زکه چې دا چوکم سرګردان چوک دی سرګردان نه شي صحیح دی ډېر مننه ډېر مننه درنو لیدونکو تاسو د ساتي خبرې واورې چې دلته د سودا لپاره راغلې و او شیرم تاسو واورېدو موږ سره اوسئ له نورو ځوانانو هټیوالو سره هم خبرې اترې لرو درنو لیدونکو تاسو د خوست د سرګردان چوک مختلف شاټونه وکتل مختلف زاویې مو وکتل مختلف خلک مو وکتل دغه ځوان ولاړ دی کراچي ورسره په لاس کې د دې سره خبرې اترې کوو چې د ورځې 100 روپۍ ګټي کاروبار څنګه دی خوست کې دغه کارونه څنګه دي وضعیت څنګه دی السلام علیکم ستړي مشئ وعلیکم السلام راخی جوړ ډیره مننه مننه ته څنګه یې خیر اوسه مننه خیر نوم دې څه دی مفتی نه میګم مفتی نه میگی که مفتی دی نوم ده نه می مفتی دی مفتی نه میگم ها مفتی نه میگی نوم دی مفتی ده کنه وا وا خا دوره زی 100 روپے گټی کارو بار کله خیر سر دوره زی تر 51 تر 100 تر 200 پورې گټم او 50 70 روپے اخرم څه شي خوري نو بس اندا کور خې دی کور خې بس مصرف دې بیا ډیر دی ګوره مصرف تا دی بس مصرف کیږي نو په نوارو کله چرته څنګه دي کارونه څنګه دي ورځي کورنۍ لپاره څه برابرېږي کنه یاره ما خې قرضار شم او د کنو ولم قرضا بیا نه کوي او قرضار خې قرضار يم پکې ها ها 100 روپے به قرضار قرضار دا څه وخه چې خې ډیر نو بې حساب يم زخه خیر باندې باندې کړ دی څه به وای زموږ لیدونکو ته اوس بس دا غدي حالات ټوله مسلمان ګوري ټوله افغانان ګوري نو او ته پوهېږې چې د چوک ته ولې سرګردان چوک وایي دا سرګردان چوک دی بس دی مشهور چوک دی دا خو پخوانی چوک دی ختم نه پوهېږم چې دا ولې سرګردان دی دا سرګردان دی خلک بس هغه سرګردان پکې ګرځي صحیح ده او خلکو رویه تاسو سره څنګه ده مثلا دغه سودا چې چا ته وړي پیسې درکوي نه درکوي بس ورته وایي چې ماما چاوې که نه چې ماما چاوې چې لس روپۍ درکوم
هغه لاس روپۍ دی دومره د ښد نه ډېر لرې وي. صحیح ده، کله کله چې کښېنې یو ځای کې دمکې یا ډوډۍ خورې چیس کې ځان سره چې ترنم سندره ټپه شعر چې وایې که نه سړی زړونه مړه دي نو په مړه ما زړه باندې څه نه کېږي زه د دولسم نه خلاص یم. ښه، دا درنو لیدونکو دا نو مفتی نو بیا د دولسم نه فارغ دی او ډېری ځوانان داسې شته چې هغه تعلیم یافته ځوانان دي خو ولې کراچۍ یا لاسګاډی چلوي، خو ولې دا شرم نه دی ځکه یوه حلال نفقه پیدا کول مهم دي کورنۍ لپاره. ډېره مننه. خیر اوسې. مننه. خیر اوسې. لیدونکو موږ لا هم په سرګردان چوک کې دلته به له ځینو هټیوالو سره خبرې وکړو چې دوی کاروبار څنګه دی، خلک ورته راځي نه راځي، فروش څنګه دی. نو دلته راغلم په دغه ځای کې د کلچو مټیانو همدارنګه د کیکو یوه هټۍ ده چې موږ تاسو ورته کلچه پنځي وایو. السلام علیکم. ستړي مشي. وعلیکم السلام. ستړي مشي تاسو. ډېره مننه. نوم مبارک مو څه دی؟ محمد نادر. محمد نادر که نظر؟ نادر. نادر. ښه. نادر صاحب په خوست کې څه خبرې دي؟ بس امن ده. ښه، امن ده. بس او دوکان دیم سرګردان چوک کې ده؟ ما مارکیټ کې ده. څنګه دی سرګردانی؟ شته که نه؟ الحمدلله شته. سرګردانی خو شته. بیا اختر سیزن څنګه و؟ ښه و. کاروبار ښه و انشاءالله؟ خلک راغلي ول؟ خو ښه رشکه شو. تاسو ورځې څومره دلته فروش لرئ؟ خلک راځي نه راځي؟ بخار ډېر اوس ډېر دی. مخکې ښه و، اوس اوس خلکو صحت لږ کمزوری ده، اوس داسې خپل کوي. صحیح ده. نو مخکې هم موږ پوښتنه وکړه چې دغلته سرګردان چوک دې ته ولې سرګردان چوک وایي؟ بس دا خو سرګردان چوک ده. بس بس مشهور دی. مشهور ده. صحیح ده. او تاسو په دلته په هټۍ کې څه شی پلورئ؟ دا کلک معلومات راکړئ. لکه دا خو سیدری بکرۍ ده، پوه شوې؟ دا یاره شل پنځه ویشت کاله کېږي دا بکرۍ ده. ښه، ډېره مشهوره بکرۍ ده. دا لکه دا وګوره دا د واړه واړه دا د شپږ شپږ سوه روپۍ دي، دغه د اووه سوه روپۍ دي، دغه دوه منزله دی، پاس ویني دا پنځلس سوه څوارلس سوه دا نور لس کیلو دي داسې. صحیح ده. صحیح ده. خلک څه وایي چې موږ سره ګزاره وکړه او که نه؟ موږ ګزاره خو ورسره کوو. موږ داسې بکرۍ دغه شل کاله کېږي، پوه شوې؟ موږ خپل دا مشتری نه ده، خفه کړی هم نه دی. خفه کړی نه ده. سل پنځه سوه کېږي، څلور سوه ورکوو خپل دوکان لپاره، خپل مشتری لپاره. کومه جالبه خاطره شته سره په دومره وخت کې؟ تاسو ویل چې ډېر وخت کېږي دا دوکان هم جوړ کړی. یوه جالبه خاطره به ته ووایې. صحیح ده. جالبه خاطره خو ولا که وسه پیسې نه یو خو به وایې ځکه لیدونکي په تمه دي او چې دا به موږ ته چلو نادره موږ ته جالبه خاطره. یو کس یو ورځې راغلی و دلته، پوه شوې؟ سامان یې ما نه اخیستی و. نه سامان یې همخمخ بکرۍ نه اخیستی و. دلته راغی وایي ما سامان راکړه. ما ورته سامان خو دلته وایي نه سامان راکړه. ورته هم سامان دې اخیستی نه ده چې وروسته خدا خو لاس را سره واچو. چې کله لاس را سره واچو لاړ هغه سړی منډې ته وایي سامان دې ما سره اخیستی وایي سامان دل دس دس دومره غوسه یان دس خلک هم پیدا کیږي. نو ګورې درنو دونکو چې سرګردان چوک دی نو خلکو سرګردان کیږي هغه ملامت نه دی نو سرګردان شوی بالکل سرګردان چوک د پته نه لګي نو بګری ما هم خپل د شته رقم نه کوي. ډیره مننه. کوم پیغام لري زموږ لیدونکو؟ جار سم جار سم. ډیره مننه. کورادان السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه. جوړ بخیر. خیر وره. شکر الحمدلله. څنګه مصروف خو ډیر زیات دی وخت؟ او وخت اولی نه. موږ سره یو څو خبرې وکړه. صحیح ده. ویلې نه ویلې. نوم دې څه دی؟ هارون. هارون د کوم ځای؟ د خوست کې نه؟ او خوست یم. خوست کې د کوم ځای؟ بنځای. بنځای. صحیح ده. او په خوستې لهجه کې به څو خبرې را سره وکړي؟ والله هڅه فکر وکړه زه خوستوالې مو تا ته راغلم سودا اخلم. څه شی درته ووایم؟ زه تاسو د څه نوم اخلئ؟ زلوبای. زلوبای په څو دی ولګه؟ یو سل څلوېښت روپۍ. یو سل څلوېښت روپۍ. چارک یو سل شپېته روپۍ. چارک یا کیلو؟ نه کیلو. پاو څلوېښت روپۍ دی. او ته زلوبۍ پخې څنګه؟ کار څنګه دی؟ آسان ولا ښه ده. باغ نه ده. ښه. ورځ څومره کار کوې؟ ورځې کله درې زره وسې کله څلور وسې. بازار ده برابري ده. بیا خو دا بازار ډېر ښه بازار ده. ګوره خلک کې هغه د بازارونه ښه دي تر درې زره څلور زره پورې پیسې ګټي. نو کومه جالبه خاطره شته سره ځوانه؟ جالبه خاطره شته سره؟ ټپې یو ټپه ووایه. خو ټپې خو نه ځم. دا والا څه شی دې زده دي؟ څه خو دې زده دي؟ اتمن
زلوبی پخولی دغلته او وای چې مشهور بازار دی او خلک راضی د ورځې کاروبار یې مخده دغه ځوانو بیا د موبایلونو لپاره کارونه خرڅي او د کاروبار یې مخده ماشاءالله نو نور ځوانانو سره به هم خبرې اترې وکړو او وګورو چې دوی کاروبار څنګه دی دغه ځوان سره به خبرې وکړو موبایلونو یو هټۍ لري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشې. نوم څه دی؟ نوم خلیل د خوست. خلیل څه؟ خلیل خاورې. خلیل خاورې څنګه د خاورې تخلص باندې خبرې؟ والله خوبره ښه تخلص دی. ښه تخلص دی کنه؟ څنګه شاعري خو نه کوي؟ نه شاعر خو نه یم. شعرونه اوري؟ کله کله یاد رو. څنګه دکانداري څنګه ده ستاسو کار؟ والله شکر دی الله پاز به ښه سور کړی. خلک راځي سودا اخلي کنه؟ ښه ډېر خالص ښه ډېر مشتري یم. شکر. سرګردان چوک دکان ده څنګه سرګردان ای کنه؟ لږ لږ سرګردان یم. ښه یو. او څه شي تاسو پلورې دلته؟ موبایلونه بیټرۍ چارجر فونه عاشق څنګه کوالټي ښه ده کنه؟ خلکو ته خراب شي نه ورکړي؟ ښه شي نه ورکړي. چا شي نه خرڅوي بیرته خو چار پسې به موبایل نه راوړي یا بیټرۍ پسې چا نه راوړي؟ والله ډېر ښه نه روړي. نیم سړی روړي هغه بیا هم ته بدل کړي. خرابې کاسې راوړي؟ دغه شی نیم شی روړي. داسې پیسې وایي کاس ته راوړي؟ کاس ته راوړي. څه به وایي زموږ لیدونکو ته کومه ټپه جالبه خاطره پیغام درسره یې مېرمن؟ والله نه خدای را هغه ته لرو چې هغه دی څه نه څه ورته وایي؟ تر ته چې لا د کاروبار وکړي لولو ما د افغانستان ښه ده. یعنی بل هېواد ته مه ځئ همدلته پاتې شئ. لولو ما سې داسې ډېره خبره ده. او جالبه خاطره به درسره وي څوک راغلي یو څه شی درنه وړي پیسې نه وي درکړي شکل شوي درخطره خو سفر نه درنه تره شوي تا سره هم نه ده شوي؟ ښه بیا خو تکړهسته یې نو ته مستري؟ زه مستري. څنګه موبایل جوړولی شي؟ کوشش کوو. چې موبایل بندې څنګه چلانې؟ موبایل بندې دا ایسه ای نمبر پرې بټن نه بندې بندې چې بندې هادي بټن نه خلاصېږي. ډېره مننه. ډېره مننه. خیر اوسه. ډېره مننه لیدونکو. موږ سره ځوانانو سره ټوکې وکړلې. تاسو له موږ سره اوسئ. موږ په دغه چوک له نورو هټېوالو سره هم خبرې اترې لرو او ملتیا مو کوي. یو بل ځوان پیدا کو چې په خوست بازار کې دی هم د سرګردان چوک ته راغلی دی. دی چې ولې راغلی دی او څه کوي دا به ورڅخه وپوښتو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ ته ځه. ډېره مننه. نوم دې واخله؟ نوم یې نس ودان ده. ودان صاحب د خوست ته کوم ځای؟ خوست کې مرکز مردخیلو. مردخیلو بالکل. ښه. او څنګه تعلیم دې کړی که نه؟ تعلیم مې کړی دی. دولسم نه خلاص یم. دوه کلن سمستر مې ویلو اقتصاد. ښه. ښه یو کال مې ویل پاتې شو. اوس څه شی کوي؟ اوس مو تل خلک دلته ما مارکیټ کې د موبایلو دکان دی ورسره منچی یم. موبایلونه خرڅی واخلي؟ ها بالکل. صحیح ده. نو څنګه راغلی وي سرګردان چوک ته؟ سرګردان چوک ته خو بیا راوتم. د مزدګار کې ډېر خوان کوي. ډېر خلک راځي د چکر دپاره. که د چا کار وي که څوک څه اخلي او که نه اخلي خو چوک ته راځي. چوک خامخا یو ځل راځي. سرګردان چوک ګور یو ځل. دا خبره ده. هغه چا خبر بیخي لکه تواب یې کوي. صحیح. نو دا راته وایي چې دین غیر څه شی دین خوښېږي؟ کوم مسلک دې خوښېږي؟ مسلک مو والا تعلیم خوښېدو او تعلیم کې مو چې استاذي ورسره وکړي که نه؟ څه شی ورسره وکړي؟ استاذي. استاذي وکړي یعنې استاذ شي؟ بالکل. خو اوس بل خال درسونه نمایي کړه نه پوتې شول دولسم نه فارغ شو اوس به دا کاروبار شروع کړی. څه شی به ووایي زموږ لیدونکو ته کومه خوستواله ټپه یا باید درته زده وي مهرباني؟ والا بل خال دا ذهن کې چه نه در پوتې چې وایم. ښه. څنګه چلا شو خو نه یې؟ شکی خامخا دا سړی نه څه کړی نه دی. اشوک وایي که نه؟ خامخا بالکل. ښه. او څنګه کامیاب شوی که نه کامې؟ یاره بس یاره داسې وخی چې کامیاب شوی یم خو یا سر ته رسېدلې نه ده. ښه. سر ته رسېدلې نه ده نه؟ اوبه رسېږي. روانه ده؟ بالکل. صحیح ده. ډېره مننه. ژوندی دی. مننه. راځي لیدونکو ما سره اوسئ. دغلته به یو بل ځوان سره هم خبرې وکړو. هغه ښایسته خولۍ هم په سر ده او شین چای لاس کې نیولی دی او دی چې په دې بازار کې په دې چاو کې چیز کې نو دا ډېر خوند کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مو خوځېږې مو خوځېږې بیخي صحیح ناستې. ښه. نوم دې واخله. نوم دې څه دی؟ نوم مبارک د نواب خان دی. نوم مبارک د نواب خان دی. خان امې که نه؟ والله خو بس پیسې لري که نه لري؟ پښتورې واسکې یو هغه ده.
نو تا او چه مسئله خوستوال چه کنه ساده چه ده او تا دو ولا خوشای چه څنګه خوستوال چه خو خی سکی کنه سکی والا شای خو ډیر خوشای ده دما سره ته ورته راځه دما ورکه کنه او موږ تاسو پښتانه وایو چې دې کې ډول نشه ده صحیح ده څنګه د کاروبار څنګه ده تاسې والا شکر ده خدای اوس خو مرات راغله ډیر پاتې خوشاله او خپل استاد پخلی کې کنه ان شاء الله دکان مې خپل ده اوس دکان خپل پخلی خپل کې بل چاتم کار پیدا کنه والا ډیر را سره دینور کاری ګرم را سره صحیح ده دوبره چې کاروبار څنګه ده خلک راضي ناراضي والا شکر ده ډیر خیر ده موږ چې دا خبرې موږ چې دا خلک وکړل څه کړم چې خلک د بدون د لدی چې سودا واخلي یا ونه هم راضي نو ساس هوټل له بیا خلک ډیر ان شاء الله موږ خپل ګراک ډیر لرو کنه ډیر پخوانه څنګه ګاګ لري مشتری چې مثلا ستاسو هغه دایمي مشتری وي دایمي خلک وي ته راضي یا مثلا خ چرګ ورکه یا خ کباب والا کنه دا پخلا کو پر ډیر اړه لري کنه او شي کوم ډیر پارک دا پټیر پر ډیر وشوس کو چې ګاګ ډیر جذب څنګه چې موږ باندې سکی کنه ولی نه تاسو ته مزه نه نه په باندې کوم لوي څه به وایې زموږ لیدونکو ته اوسه والا خو بس لیدونکو ته ونور څه وایې والا خسته خپل دې په سر کړې دا خسته وختان دې ما شاء الله ښه ځوانین لري چې اوس څه وایې زموږ لیدونکو هم خوشاله شي والا خو نور به څه وایې بس تاسو په خطر ته مزه ونه وایې ښه ته کو خوز د کوم ځای خوز مرکز ماتون دی ماتون دی البته ژوند څنګه ده شکر ده به آرام ده ډېر آرام په ځا کې شار کې نو صحیح ده نو وخت نه سودا تر اوسه کې وای کوم ټپه شه لري زموږ دې دونکو ته نو مهرباني ما قربان ده شمه سي ټپه نه لري نه بيخې نه لري صحیح ده زموږ یو یواز یو څوک واستي خبر یو کوم واستي لایځه کې څه به وای نو یو څه وای ځان معرفي کې خلاص کنه نو مې نواب ده د شمال حسن کوټ يم او اوسه کوم شار کې دا خو صحیح خبر وي ډېر مننه کور مننه درنو لیدونکو د خوستوال لهجه بیا ځان ته لهجه دا ډیر خوند کوي او ډیر ښه الفاظ پکې راغستل کیږي په دې ژبه باندې په دې لهجه باندې نو راځي چې د بازار غ روسي برخه ته لاړ شو او نور موږ هم خیر سره پرونه پاتې راسو د زینو نور خلکو سره هم خبرې ترې وکړو تاسو تر هغه پورې زموږ دغه بازار له مختلفو دکانونو هټیو څخه ننداره وکړي چې دلته څه پلورل کیږي هغه وګوري بیا هم موږ سره وسی خا نظم په سرګردان چا کې سخت سرګردان شم ډیرو ګرځم ځکه هټیوالو سره دکاندارانو سره خبرې اترې وکړلې راځي چې زلار شو یو مشر پیدا کو یو واده څه پیدا کو چې هغه سره خبرې اترې وکړو چې دغه چاک په خاط څنګه او اوس څنګه د جګوري غنګوډه په ډیره شوې ده نه ډیره شوې راځي دلته یو واده څه بلار دي سره خبرې اترې وکړو السلام علیکم سلام سلام خور ماشه ډیره مننه تاسو نو مبارک زموږ دوم ته اجي کوم نیازای نیازای کاکا دار ته چې دغه چاو فخات څومره جمع جوش پکې خلک ول وس ډیر کار کې بخاړي ول نه ان شاء الله وس وس ډیر دا خلک دې امن دا بالکل طالبانو فکر وصلې دا او بل چې دا شارم خلاص دا او چې دا ګاډي واړي سر خلاص کړی دي بالکل او ته خپل منطقه تا کړی دا او بالکل مخ خوشاله یو څه څه لپاره غلې خارته خارته خولاج دا چې ولته په بچانو او دکانداري کوي او بس کم کم دکانداري کوي دغه دی پاره سیدا ورته وایي چې خلک خار کې ډیر وي خوشاله کوي ځواني درې دې جالب خاطرې په خانه کې سي درې دې کنه نو ولې نه یادو خوشالي خو خدای هم دی پاکستان دی پر خوشالي خدای هم دی نور دولتو دی پر پاکستان په او ټول دی پر خوشالي خدای موږ بالکل خوشاله یو په من باندې سیدا نو سودا دی واغستل او کنه سودا خو هغه بچای کوي وسته د موټر کې زو سودا مودان دی کوټه پر او څه شه دی وخړل دلته څه شه ډیر مشهور دی په دې ځای کې مشهور خو دلته شه دا چې تو وګوره دا چرګان پخېږي چرګان پخېږي چولې دي سوب دی اج دی کنه ستاف په لبه کې څه خوږي ګرځي سبزه کوم ډیر ډیر دی هغه ځواني وخت څه شه ډیر دی خو نه نست کنه مو خپل هغه خو نه نست کباب ډیر خوان کې یو بیا پلاوی ورځي مو سره ځکه پلاوی ورځي او کباب هغه به د خوز بازار کې کنه
ډیره مننه خیر اوسې کوم پیغام لري زموږ لیدونکو ته مهرباني هم زه سلامات اوسې نو دا پیغام لرم چې تاسو مې په خدمت کې د من پاکیواله تاسو صحیح مونږ بس ان شاء الله خوشاله شو تاسو سره مخامخ شو سلامات اوسې ډیره مننه درنو لیدونکو تاسو دغه کاکا خبرې واورئ چې دی ویل دلته غنګونه پوخا دومره نه و چې اوس ډیره شوې دا خلک د پوخا پرتل اوس په آزاد زړه باندې او بدون لکم ډار ویر څخه راځي خارونو ته او خپل میلو او هغه تفرید لپاره دوام ورکوي دلته بل ځوان ولاړ دی سره هم خبره ترې وکړو السلام علیکم ستړي مشي وعلیکم السلام جوړې په خیر مننه ستړي مشي او نوم دې هم راته واخله جنات شه الله دې خوشاله نوم مې اولجان روخان دی اولجان څنګه سي په انرژي خبرې کې سار چې لګې نن مې روزانه ولې د سره خیر روزا ډیر خدای نو او څنګه بازار درغلې روزه مې دا کبابونه او دا غوخي دا چې ګوري بس ته خروجه مې کنه والا زړه مې ډېر ورته کیږي دا کباب کبابونه غوخو ته کته مې چې زه څومره ګورم او چې نه خرم ما غوړم ثواب لريګه هو ثواب لري ښه سيده اروخ راځي دې بازار تا کنه نن زړه دې و شو راغلې والا مونږه اروخ راځو دلته په موټر سایکل کاروبار کوو د مزګری کې بیا راو ګرځي بچا څنګه رسا کارونه څنګه دې پوخاخه وسخه دی والا پوخاخه وسه بيخي پنه او څنګه واختر څنګه اختر اوس کې اختر څنګه ځوانانو جمع جوش پکې وکنه خو والا اختر صحیح و مخک را کم غنه و هغه خوندونه غوز نشته اوس خو بیا هم خو خانه مزه نشته ده خانه مزه نشته والا او استاد خپل ځواني په خانه مزه شته وکنه والا اوس خوند نشته زونه مړه دی پوي شوی هغه مخ کې خوندونه نشته کزره دی راځي کې کنه ځوان انرژي لري کزوانی ویم پوي شوی هغه ځواني اوس لاړې دی دا زونه مړه دی یار چا پوي شوی کارو کار نشته ځواني لاړې دی او کنه خلکو کې خوند نشته وس خلکو کې خوند نشته زواغه په خو خوندونه هم نشته کاکا وګوره وی بخار ډیر خسته وختونه ځوانان وو په جمع جوش براتل کنه او اوس هم ځوانان په جمع جوش ګرځي نو به چې کاکا دا ځوان څنګه نه هیله دی دا خو دې دغه چې پر نه هیله دی چې دای وینم کنه دای وای چې لک پیسې کمې سوي دا ډالر کې سړی درته پیسې جې بيټا کې کنه چې کاروبار څومره خوي دومره سید نو خبره ټوله د پیسو ده سید اوس به زموږ لیدونکو ته څه وایې ته کوم جالب خاطره کوم پیغام کوم به ټپه در سره مهرباني والا یو داسې وړکای اوس یې لا چې کوم ټپه در سره وي اوس ته لا جان ته خنشت را سره یو وړکای غوم د شعر را سره ده وایې وای ماته مې اران چې مخامخ وی راته خوایې ماته مې اران چې مخامخ وی ماته مې اران چې مخامخ وی راته خوایې کله چې پنشي نو پنشي داسې نه وایي دا د انسانيت مغیاران او سوداګر ګوري خلک خرڅوي د بیازانو ته پښتانه وایي وا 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 ډیر ښه او خپل څنګه دی اران نو خوشاله ملګرو نه کنه ګلمنه ورنه نه والا ملګرو نه خوشاله يم پوي شو ملګری من دیوالان مخان دیوالان دی پوي شو او زه چې خبر شوم وې دغه بازار ته یا دغه چوک ته کوچنی استانبول هم وای دا رښتیا ده کنه والا دا خبره رښتیا ده تو استانبول کې ولاړې زه اوس استانبول کې زید ډیر مننه تاسو ته ښه چکر واړو ښه تفریح او خرج او خرج ماتم به ولري او نور څه شغل دې ته کنه زیبه کوړه بخیر والا نور داسې رجمات زکه چې ما خو نن رجانې ولې د پوي شو رجمات ای باخلو نور بزو بیا مخان ته څو نور انډیوالان مو دې ته نیوال پارک مرجمات تیار کړی دی هلته څو بیا خطه یو کارو کته دې خوست یو څو کلو نمونه واخله په هغه خسته خسته نمونه یې کنه د خوست د کلیو او د کلیو د کلیو په والا کاکا به واخله کاکا به واخله نه دې واخله زه خیر څو نو کاس کلا یو زمون کلا خو کاس کلا کاس کلا یو ها بل هغه تیر په کلا به ورته واخلم چې څنګه ځوان د خپل د خپل کلی نمونه راته نه دی زه پتلان دی پتلان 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 شو خمیر دی شو خمیر مردخل دی مردخل ته خټون نکل درکې تی واخله کنه نو بیا نه ولا مخ را دي ښه سي ډېر مننه جار یا ډیر درنو دونکو په دې لاسي تاسو زموږ نننې خبرونه کتلې وو سي خوست په سرګردان چا کې موږ لزینو هټیوالو سره هیوادوالو سره خبرې ترې ولرلې نو تاسو لمون سره اوسې موږ په خوست ولایت د نور مختلفو سیمو څخه هم لیدنه وکړو او ځانګړي خبرونه تاسو برابر کړو
تربیه چیز رسان ریحان په اوبل خورونه کې تاسو ترنه چوپړی حاضرېګه ما تاسو پاک الله سپارم هر چیرې چې اس خدا باد وسې الله ماشاءالله.